السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما کتن کو د فیس بک دلارے دلر او بر سمرم چی مسافر نڑی سمرم چی پختانو نڑی ټول ورلد ته زدا خاص کوما چی برائے کرم برائے کرم زما خبر ہوتا غلط مطلب مور کوی زما خبر ہوتا غلط شیشه مخای زما د ټول خبر مطلب داو دین پاول نمبر باندے دنیا په دویم نمبر باندے دا د دین محنت په زاول کوم د تبلیغ محنت په زاول کوم دا نبی صلی الله علیه وسلم محنت ته سوچ چې د تبلیغ محنت نه انکار کوي سوچ چې د تبلیغ محنت نه کوي یا کافر دی مشرک دی زه د تبلیغ محنت سره ډیر مینه کوم محبت کوم زه بیا هم د تبلیغ محنت کوم او بیا بم کوم او بیا بم کوم زما عرض صرف داو چې زه به صوفیانه کلامونه وایم د ناتورو په شکل کې به وایم زه داسې رنګ ولا ورکول غواړم خو د بعضو ملګرو د بعضو سوشل میډیا والا خلکو چې کوم دی خپل پیجونه مخ په وړاندې بوتلو دپاره غلطې غلطې خبرې غلطې غلطې مسائل بیان کړل زما هغه خبره مطلب داو چې زما د بچو او زما چا ته پوسونه کو چې صرف دومره اندازه تاسو ته وشي چې تاسو په دې خبرو چال شوي چې په امیرپور خاص کې په سند کې د تبلیغي جماعت کله غوږونه کټ کېدل کله ژبې کټ کېدې څومره بزرګان شهیدان شول تاسو دغې کورونو ته تللي زما د خبرې دقه یو مقصد دی چې تاسو د هغې د بچو تپوس کړی دی تاسو د هغې ځوانانو تپوس کړی تاسو د هغې میندو خویندو تپوس کړی دی زما په خپل ځان باندې بلیم ځکه ولګولو چې تاسو روچت شي او زما خپل ځان ځکه ټارګیټ کو چې تاسو ته دومره اندازه وشي که نه چې هغه مرونه او هغه تبلیغ محنت والو تاسو د هغې اډو پوښتنه ونه کا تاسو د هغې میندو خویندو تپوسونه کو صرف کیمرې مې راغستی وي اے مور ستا بچی مړ دی اے مور ستا زوی مړ دی په دې جړاګانې فریادونه هغه کورونو ته لاړ شي هغه کل چې کوم دی هغه زمونږ نسل چې کوم دی ولې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په امت کې نه دی هغه تبلیغ دی اصل تبلیغ دا دی اصل محنت دا دی چې ته د هغې کونو ته لاړ شي د هغې په سر لاس راکاږي هغې سر خېګړه مرسته وکړي ما سره مه کوي خېګړه مرسته زه تاسو نه روپۍ نه غواړم زه تاسو نه ډالر نه غواړم ما ته هیڅ منع کوي ما ته صرف دعا کوي چې زما د وجې الله رب العزت ډیرو خلکو ته هدایت خور کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.